د تبرکلوز ناروغي چې ده د یو میکروب یا باکتریې چې د مایکوبکټیریم په نامه باندې یادېږي د هغې په ذریعه رامنځته کیږي. د دبلیو ایچ او د موندنو له مخې په 2014 کال کې 10 میلیونه خلک په دې ناروغۍ باندې اخته شوي چې 1.8 میلیونه انسانانو یې خپل ژوند د لاسه ورکړی. د تبرکلوز ناروغي چې کومه ده لکه څنګه چې نور میکروبونو په شان کله چې د انسان بدن ته داخليږي د انسان په بدن کې د ساتنې یو سیستم موجود دی. ساتنې د سیستم په واسطه باندې میکروبونه د منځه وړل کیږي، خو کله چې د ساتنې دغه سیستم کمزوری وي نو میکروب چې د ناروغي رامنځته کوي او همدارنګه تبرکلوز هم په همدې شکل باندې. خو 10% د تبرکلوز ناروغان داسې چې کله د تبرکلوز میکروب ورته داخل شي نو د انسان د بدن مقاومت قوي او په کلونو چې کوم دی د انسان په بدن کې پاتې کیږي، یعنی د دغه دفاعي سیستم په واسطه باندې دغه میکروب بندي کیږي او کله چې دغه سیستم کمزوری شي نو د تبرکلوز ناروغي رامنځته کیږي. او هغه ځایونو کې چې هلته یعنی د ایډز ناروغي وي نو هلته چې دی د دې کچه نوره هم لوړه وي، ځکه چې د ایډز په ناروغۍ کې د بدن د دفاع سیستم چې دی ډیر زیات کمزوری کیږي. د تبرکلوز ناروغي په مختلفو لارو باندې چې دی د یو نه بل ته لیږدول کیږي. لکه مثال په طور کې د تبرکلوز ناروغ یو ناروغ وي نو هغه د ساه د لارې نه ساه چې اخلي نور خلک په دې باندې ناروغه کوي. همدارنګه که غوښه صحیح پخه نشي یا شیدې صحیح پخې نشي او په دې کې د تبرکلوز میکروب وي نو په دې باندې سړی اخته کیږي. همدارنګه د وینې د لارې هر هغه څوک چې په تبرکلوز باندې اخته وي او د هغې وینه یو بل انسان ته چې دی ورکول شي نو په دې ناروغۍ اخته کیږي، یا د دغه تبرکلوز د ناروغ یو غړی یو بل ناروغ ته چې دی پیوند شي نو په تبرکلوز ناروغۍ باندې چې دی اخته کیږي. همدارنګه د جنسي اړیکو په واسطه باندې تبرکلوز نه لیږدول کیږي، خو که چیرته مثال یو سړی په تبرکلوز اخته وي د تنفس د لارې خپل د ژوند ملګری یا ملګري په دې ناروغۍ اخته کولی شي. که چیرته جنسي ارګانونه ناروغه و نو بیا د هغې لارې چې دی په دې ناروغۍ باندې اخته کیږي. 80% د تبرکلوز ناروغي چې کومه ده دا سږي په ناروغۍ باندې اخته کوي، خو 60% د بدن نور غړي لکه مخ شو، هډوکي شو، د ملا تیر شو، همدارنګه خوله شوه، ژبې، غاښونه، همدارنګه کولمې، جنسي غړي، رحم او داسې نور غړي په دې ناروغۍ باندې اخته کیدلی شي. نښې نښانې د دې ناروغۍ چې دي په دې کې ټوخی وي، بلغم وي، د شپې خوله کیږي، وزن کموي، همدارنګه که چېرته ناروغي په پرمختللي شکل وي په سږو کې اوبه راجمع کیږي، سالنډي ورته پیدا کیږي، وینې خولې ته راځي یعنې د ټوخي سره. او همداسې که چېرته مغز په دې ناروغۍ باندې اخته شي ناروغ چټیات وایي، بېهوشه کیږي، کوما ته ځي او که چېرته درمل نشي نو د مرګ سبب هم کیږي. په تبرکلوز به بله ویډیو هم کوو، زموږ سره پاتې شئ.